قدرمنو هغه اوبه چې وای ژوند باندې ولاړ دی لیا سړی ژوندی ساتي لیا مرګ ډیر ناوخته وراځي چې خپله د ده مرضي نه وي د الله تعالی زه غوښتنه نه وکړي تر هغو پورې نه مري. آب حیات چې ورته وایي په دې اړه باندې بیلابیل روایات شته کتابونو کې داسې خبرې لیکل شوي دي چې سړی حیرانوي او ډیر لوی لوی باچانو چې کله په دربارونو کې دا خبره اورېدلې ده چې آب حیات یو داسې اوبه دي یو داسې چینه ده چې سړی اوبه ځینې وڅښي بیا نه مري. نو د ډیرو مستو باچهانو په زړه کې دا خیال او چرت پیدا سوی و چې دغه اوبو ته مو یو رنګه ځان رسولی وای نو به نه مړه کېدلو ځوانان به هم و. دا یې هم اورېدلي وو چې کله په دا اوبو سړی ولمبېږي بیا ځواني هم نه ځي مرګ هم نه وراځي تر هغو پورې چې د ده خواهش نه وي الله تعالی ته پخپله دعا ونه کړي بس دا تر هغو ژوندی وي. نو دا ته آب حیات یا آب بقا ویل کېږي. اوس نو چې سړی تاریخي کتابونه وګوري څېړنیز وګوري نو بیلابیلې لارې دي. فاونټینز آف یوت چې په انګریزي کې په کتابونو کې ذکر سوی دی دا و دغه چینې ته ویل سوي دي. اوس نو دا دوې لارې لري. یوه لاره دا ده چې ځینې خلک وایي دا هسې روایتي خبره ده افسانه ده یا افسانوي خبرې دي د دې له حقیقته سره یو تعلق نشته. ځینې خلک چې بیا په قرآن پاک کې د سورت کاف تفسیرونه لیکي په هغه کې خصوصا د ذوالقرنین په ذکر کې او ځینې مفسرین چې کله د موسی علیه السلام د علم خبره کیږي او بیا الله تعالی ورته وایي چې تر تا یو بل عالم سړی شته نو هغه کیسه چې کیږي بیا د مایی په اړه زه پر مخ درځمه. نو دا چې کله بیا دوی سره شنی نو وایي دا واقعي هم وې دا اوبه او د ذوالقرنین په طلب ووتئ دا موسی چې و دا چې چیرې مایه ځینې پاته سو بیا دا مایی بیرته ژوند وکړي مړ مایی و نو وایي دا دغه د آب حیات یو څو څاڅکي له دا دریابه یا له دا چینې زه پر غورځېدلي و چیرې د ده یر سوی. نو ډیر خلک په دا نظر دي چې بالکل دا اوبه سته خو د انسان تر فهم لیرې دي یعنی د هر سړي د وس خبره نه ده. که سړی قرآن وګوري نو په قرآن پاک کې دغه اوبو ذکر نشته چې داسې اوبه به سړی به ژوندی ساتي. د احادیثو په کتابونو کې هم یو څرک نه لګیږي. اوس نو کله چې روایتي رنګ اخلي هغه هم دغه رنګه اخلي چې مفسرینو ځینې خبرې راوړي دي او ځینې وایي چې دا اوبه چې دي خضر علیه السلام څښلي دي دا الیاس علیه السلام څښلي دي دا به ژوندي دي مري نه تر قیامته به ژوندي وي تر څو پورې د دوی خپل زړه نه وغواړي او ځینې وایي چې او دا روایت یې کلک په دا دی چې خضر علیه السلام باندې زه جلام درته غږېدلی یم چې خضر علیه السلام ها او دا ابراهیم علیه السلام په زمانه کې د ذوالقرنین باچا لیا د اکا زوی لیا د خاله زوی دا رنګه ویل کېږي. نو له هغه سره په دا اوبو پسې وتلی و او بیا د دغه اوبو هغه چینې ته چې رسېدلي و نو سکندر اعظم یا دغه ذوالقرنین چې ورته وایي ځینې روایتو کې دا سکندر اعظم دغه توری د ذوالقرنین لپاره راوړی دی ځینې وایي هغه جلا شخصیت دی. نو وایي دا اوبه چې دوی ورورسېدل دولس کاله ذوالقرنین سفر کړی و په دغه اړه باندې د مغرب پر خوا تللی و تللی و بیا چې هغه پای ته رسېدلی و نو ده ته یو چا ویلي و چې دا واقعي هم شته. نو پوښتنه یې کړې وه د دربار خلک یې راغولي وو چې دا واقعي داسې شته. نو یو سړي ورته ویلي چې داسې د نوح علیه السلام زوی سام چې دی د هغه په اولاد کې به یو سړی پیدا کېږي دا اوبه به څښي او دا به بیا تر ډېره ژوندی وي. نو دا اوبه چې دي په داسې توره تیاره کې دي او داسې په کندو کې دي په دا چینې چې دي دا بهږي د دغه آب حیات خو د هر سړي تر هغه ځای پورې رسېده ګران. نو دغه ذوالقرنین روان شوی و بیا دا اوبه وایي رسېدلی و خضر هم د ځان سره ملګر کړی و فیمویل یا دا رنګ یو سړی و هغه د ده د دربار سړی و یا د ده یار دوست و یو زرګ و راتلی به پوښتنه بیې له هغه کوله بیا یې دا خضر له ځان سره ملګری کړی و ویل کېږي چې خضر او دی ګډ ورورسېدل خضر ګسر پلمبېدلی هم و تښلي هم وې او بیا د موسی علیه السلام تر وخته پورې یادیږي دا کم سړی چې الله تعالی وایي ستا به استاد وي او په کښتۍ کې جلا سوربیان کوي بیا د دیوال د یو یتیم کوچنی وزن دي. نو دارنګه دغه خلک چې وایي دا ذوالقرنین چې دا اوس ورسره ملګری دی د هغه خضر دی بیا د موسی علیه السلام استاد هم پاته سوی دی. نو د ابراهیم علیه السلام د موسی علیه السلام په زمانه کې ډیر وخت دی. نو دوی وایي چې دا د ابراهیم علیه السلام یا د ذوالقرنین په وخت کې چې دا سړی ستا و بیا د موسی علیه السلام تر وخته ژوندی دی نو دا بیخي ډیر وخت دی زمانی دی بیخي ډیر.
دلته مفسرین وای چې دا دغه وبې تشلې دي دا لوی ځوان چې د خدای ولکړې دي او جنې وای چې ترنه نزوندای دی او کابی شریف ته راځي او ګرځي ول چا سره ویني ول د کاتکې نو دا دغه وبې تشلې دي دا به تر ډېر زوندای ا دا رنګ د اردو شاعرانو دې ته پام سوي دي دا کیسه چې بای وایس کله چې ذوالقرنین ور سره ولاړې لا سکندر چې دغه ذوالقرنین ته کله کله ویل کیږي کله وای جلا سړی چې الته دا زړه زړه بلای ولې دی بس بیا ورتول چې دا خو سلز وندی دی دا خو ډیر زاړه دی ورتول دغه وبې شړلې دي ځینی وای چې خزر ډیر تر ریسوي بس په یو وبې ځان او بکی او بیا ګرمي اخستې چې زب په ووم لمبېژم دغه ذوالقرنین چې وغه نه تر یو نه ګرمي کېدله دا خزر چې ولم بيدې دا دغه وبې او ذوالقرنین یا خزر اسکندر چې دا دغه پات کیا کیا خزر نے سکندر سے اب کسے رہنما کرے کوئی غالب دے خبر تے اشارہ کرے دے چور سر اولاد دول اس کال سفر بیا و بو تو ورس دل بیا حال تور تول دا زڑے بلائی گرج کتابت سے تب نارنگ زور سے مرگ بنا دراجی نو وای سکندر یا ذوالقرنین اور تویل وچ دا و بزیات زنت شم دا دارنگ و بین بیا روز زون سکو دا د سول کتابونو لیکلی دی یا مفسرونو لیکلی دی چې دا ذوالقرنین په خپل دا خبره په یو کتاب کې لوستې وای چې د صاحب بن نوې په اولاد کې به څوک دا وبد شي او بیا دا دربار سي د طلب کړي نو کله کله چې تاسو ادب وګوري دغه آبی آیات مجازن په مجازي معنی د شراب د پاره استعمالي بیخي ډېر فلمونه په دې اړه ذکر کولای شو چې دغه آبی آیات په طلب دی او ذکر یې راغلي دي په کتابونو کې ناولان یادولای شو چې دا آبی آیات په کې ذکر شوی دی په ډرامو کې ذکر شوی دی دغه رنګ د مولانا محمد حسین آزاد د اردو د شاعرانو د زړو شاعرانو تذکره د نومي آبی آیات ورکړی دی نو یو روایت بیا داسې دی چې دا آبی آیات چې دی دا سلیمان علی السلام ته جبرائیل علی السلام په یو پیاله کې لاسمانو زه خوبه وراړي به ورتول دا وبو چې دی الله تعالی تا ته اختیار درکړی دی کې وت شنو بتر ډیر زونده او کې نت شنو اغلو زون بدینی نو کله چې سلیمان علی السلام دا خبره وای واوریدله بیا درباریان ګرد راوښتو ک انسانانو ک پریانانو ک دغه حیوانانو نو په دا ګردو کې هارې ورتول چې بالکل وت شدا به زوند هم ډیر غټ وی یو دزګای چې موږ ورته وایي سزګای یا دارنګ هغه خار پښت پرملا سي ډیر رزغي ولاړ وي دغه غیر حاضر ولا دغه مشوره نه ورکړي نو بیا دغه سي وژغاوي چې ته سوای نو دغه دزګي ورته ویلی کچيري دا وبستا د پاره دي نو خمیت شه که ستاده ګرد خاندان د پاره راغلي دي بیا وت شه وجه دا د کړي تا وت شه ته ځوندای وي اولاد او نسل به دي ختمي چې ته ورته ګورې نو به تکلیف در باندې تیری بیا نو سکه او که ګرد نسل د پاره دي نو بیا بالکل وت شه تر ډیره بزوندي اس اغا سليمان عليه السلام ورته ویلو چې دا صرف زما د پاره دي زما د کورنۍ د پاره نه دي نو زکه بس بیا ورته ویلو مې شه لوی ځوان سړی څکې نو ځکه سلیمان علیه السلام هم نه وی چې نو دا بیا بل روایت نو ته واسطه چې دا په یو پیاله کې له اسمانه جبرائیل علیه السلام راوړی وي اوس نو دا چیرې دی په کوم سیمه کې دی کوم بچا پر پیښ سوي دی چا شل دی یو درکې نه لګیږي ذوالقرنین دی وار مغرب لتللې دی بیا مشرق لتللې دی دنیا پسکته نه ده پر برابر سوي نه دی نو ډیر خلک د دې په اړه چې کمی سیړنې وړاندې کوي دا ذکر ما در ټول په انجیل کې هم ذکر شوی دی د انجیل په تشریعاتو کې د غرنګ خبرې راغلی دي چې دا وبستا او دا کسړي وت شي نو به تر ډیر زوندای وي موسی علی السلام چې کله وکوم ته یو سړي ورتول څوک ډیر لوی عالم دی دور ټول چې زه ډیر لوی عالم یم الله تعالی وی وراله چې تر تا بل لوی عالم هم ستا نو دوی خواهش کوي چې دغه عالم به زه پیدا کوم څنګه دور ټول ته یو ځای روان سم آیا در سره واخه نو مایا چې تا پر کوم ځای ير سو دوه دریابونه به سره ګډیږي دوه دریابونه بس دلته به په دغه ایریا کې بله تازه خدا مایا ایر سي ته چې ور اوګرځي خپل مایله دا سړی به ناست وي نو دوی روان سي او مړ مایا واخی او مزدور ور سره یې دواړه سره رواني یو ځای دا مایا ایر سي ویل کیږي او دا مزدور دا مایا داسې ده غره پر څنډه کښیږ دي هلته اوبه هم را څڅیږي چې نه بهږي دی دلته کښیږ دي سفر بیا روان په لارې چې وږی چې موسی علیه السلام ورته وایي زموږ مایه راواخه هغه وایي الله خو زما یر سوی دی پر پلانې ځای وایي بس درځه بیرته پسې ورسو چې وراسي ماهی نه وي لیا ماهی پروت وي دا څاڅکي پر مښلي ځوند وکي اوبو ته روان شي دا مزدور ورته ګوري چې دا څنګه کیسه ده ځینې بیا وایي چې موسی علیه السلام ویده چې مزدور یې ویشي دا مایه چې دوی هلته کښیږدي
د ورته ګوري دا مایه ژوند وکي روان شي. دا دا روایتونه شته. نو دا مزدور بیا دا خبره پټه کړي چې دا وزه چې شوینم، نو بیا چې په لارې را روان شي بیا ورته چې مایه خو مالته هېر شو، نو بیرته راوګرځي دا خیزر پیدا کړي. بیا نو د کښتۍ کیسه یې دا، د دیواله کیسه یې دا، د یتیم کیسه یې ده. موسی علیه السلام مره وار ورته دا ته څه کوې، دا ته څه کوې. دوی ورته ما درته له ما سره صبر نه شې کوی، زما شاګردي ګرانه ده. دوی دوه درې وار ورته زه دا نه کوم، بل وار به صبر کوم، آخري وار هذا فراق بیني بینک، زیاته زما او ستا د جدایي وخت دی، ته له ما سره وخت نه شې ترولی. بیا نو دا درې کارونه د موسی علیه السلام تر مخ سوي، هغه ګرد ورته ذکر کړي چې دا مو د دغه دپاره وکړئ، دا مو د دغه دپاره، پر دې زه جلام درته ژغېدلی. اوس نو دا خلک وایي، مفسرین وایي چې دغه شخصیت چې دی دا دغه خضر علیه السلام دی، او دا په آب حیات باندې بیا وایي دا مړ مایه چې ژوندی سو دا دا اوبه دي. نو وایي دا اوبه ستا دا مړ مایه چې ژوند کوي، دا له دا چینې سره نږدې پروت دی، دغه څاڅکي پر مشلي مشلي دی ژوندی سو روان سو. دا روایت شته. نو اوس چې خضر شلی دي، د ابراهیم علیه السلام په وخت کې خضر، د موسی علیه السلام په وخت کې ژوندی یادیږي، نو دا خو ډیره زمانه ده. نو دا خبره خلک کوي چې دا د دغه اوبه شلی دي، دغه مړ مایه چې ذکر سوی دي بیا چې په اوبو نه وځي، دغه چې خلک وشنی وایي دا هم دغه اوبه دي. غرض ده چې لوکیشن یې نه دی معلوم، خلک یې په طلب دي. آب حیات ورته وایي، وایي تر هغو به سړی ژوندی چې په خپله خواهش ونه کړي له الله تعالی څخه چې زیاته مرګ راکړه، دا اوبه په سړي کې دومره ژوند پیدا کوي. دغته ځکه آب حیات ویل کیږي چې څونې څېړنه څونې کتابونه ما کتلي دي. ځینې خلک یې افسانوي ګڼي، ځینې خلک وایي ستا، خو د انسان اپروچ چې دی دا ډېر په ګرانه ورته کیږي.